والصلاة على رسول الله وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى والتقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. صدق الله مولانا العظيم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود شريف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. انتہائی واجب القدر مشرانو کشرانو ترکم دے چھ زما آواز رسی اولیدونکو مسلمانانو خیندو میندو اولونو نن زمون موضوع دا اللہ جل وعلا عذاب پلاس اجلس باندې رب دې صحیح وینا توفیق راکړي او بیا دې موږ ټول ته په دې باندې عمل نصیب کړي. قرآن اٹل فیصلہ کړی ده ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. من دې خلکو باندې وړوکی عذاب سکو د غټ عذاب نه لعلهم يرجعون کېدای شي چې دوی واپس راوګرځي او ګناه نه باز راشي. وما ربك بظلام للعبيد. رب خپل بنده باندې ظلم نه کوي. دا انسان دی چې په ځان باندې بدو اعمالو سره ظلم کوي، ګناهونه کوي، نافرمانۍ کوي، د دین نه مخ اړوي، انحراف کوي، شریعت مطهره د ده په نظر کې حیثیت نه لري، اسلام نه بیزار وي، بدو اعمالو کې بوخت وي، د الله د هیڅ پورې خیال نه ساتي، حدود الله په خوښه باندې کراس کوي، گویا ظلم د پاسه ظلم، بدی د پاسه بدی، بدو اعمالو د پاسه بد اعمال، حرامو د پاسه حرام، تر دې چې د پروردګار شان، عظمت، رفعت او طاقت دا د ده د مازغو نه هېر شي، مازغو نه یې بهر شي. رب کائنات فرمایي زه په دې انسان احسان وکړم ولنذيقنهم من العذاب الادنى. وړوکی عذاب ورباندې راولم، کېدای شي چې دا باز راشي او په دې وجه باندې د غټ عذاب نه دې محفوظ کړ. وړوکی عذاب سره یې مخ کړ، د لوی عذاب نه یې لرې کړ، د خطرناک عذاب نه یې وساتل. دا ولې کېدای شي دې توبه وباسي، استغفار وکړي، خو کله چې انسان پوه نه شي، کله چې انسان حدود کراس، کله چې د انسان په خپلو اعمالو باندې نظرثاني ونه کړي، نو بیا فیصله څه ده؟ ان الله لیملی للظالم. رب کائنات ظالم ته وخت ورکوي، خو هغې نه وروستو اذا اخذه کله چې ګرفتار کړي لم یفلته، نو بیا یې کله نه پرېږدي. جناب عبدالله ابن مسعود آیات ویلو وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه عليم شديد. رب کائنات چې کله دا کل والا گرفتار کړل، هغې ظلم د پاسه ظلم کولو، شرک د پاسه شرک کولو، نو بیا چې رب ونیول داسې خطرناک نیول وو چې بیا یې د خلاصۍ لار نه وه. ظلم رب کائنات نه معاف کوي، گناہ اللہ مہلت ورکړي، ټایم ورکړي،
کېدای شي د انسان باز راشي، کېدای شي په خپل پرو باندې ستومان وپېږل شي، کېدای شي د خپل بدو اعمالو نه روګرداني وکړي او راواپس شي. خو دی چې کله واپس کېږي نه د رب کائنات وایي بیا یې موږ ګرفتاري وکړو. څنګه ګرفتاري؟ نو تماشه د قوم نوح وکړه، هغه ستاسو پرم خلک وو، هغوی ستاسو پرم ځمکه باندې ژوند کولو، ستاسو پرم یې اولاد لرل، ستاسو نه زیات طاقت کې وو، او ستاسو پرم یې کورونه جوړول، رهن سهن وو، آبادۍ وې. کله چې د پیغمبر نه مخ واړولو بدو اعمالو کې ډوب شو، رب کائنات ویل ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على قدر قد قدر. من د اسمان دروازې کولو کې برنم پرې اوبه را شروع کې، ځمکه هر مکان چینه چینه کو، ځمکې اوبه غټکول شروع کړل. دا اوبه د اسمان او د ځمکې یو شوې، دومره حد ته ورسېدې هغه غرونه چې اسمان سره یې ډغره واله، هغه غرونه هم په هغې کې لاندې ډوب پاتې شو. وحملناه على ذات الواح ودسر تجري باعيننا جزاء لمن كان كفر. چا چې ایمان راوړ، چا چې بد اعمال نه کول، د نبي تابعدار، نو هغه موږ په هغه کښتۍ کې سواره کړل چې زموږ په نگرانۍ کې جاري و سفر د هغې، او بقایا هر قوم موږ پکې د هېڅ چا لحاظ ونه کړو، واړه غټ ټول زنانه نارینه شریک هغه موږ په اوبو باندې لاهو کړل. وجه دا وه چې زموږ د پیغمبر نه یې انکار وکړ. دا بقایا پرېښول، مهلت ورکړه. وروسته بیا شرک په دې کې پیدا شو. قوم عاد راغی، د هود علیه السلام خبرې واپس وګرځول، انکار یې وکړو توحید په خپله ځوانۍ باندې، په خپل حسن او جمال باندې، په خپل وجود باندې غرور کړ. هره ورځ د پیغمبر خبره ټوکراوه. رب کائنات وایي واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه سخرها عليهم 7 ليال و8 ايام حسوما فترى القوم فيها صرعى كانهم اعجاز نخل خاويه ذوقها فهل ترى لهم من باقيه. عمده هوا ده چې د باد سبا په شکل کې چري او ستا زړه خوشحالوي. عمده هوا ده چې په ځمکه باندې حیوان د دې نه ساه اخلي، خپل ژوند پرې ګذران کوي. عمده هوا ده چې فصلونه پخوي. عمده هوا ده چې خلکو ته فایدې ورکوي. عمده هوا ده چې ورېځې د یو ځای نه بل ځای ته بوځي. عمده هوا ده چې د سمندر نه د باد په شکل کې اوبه اسمان ته خېژي. عمدغه هوا چې د فریدو دپاره جوړه وه، رب کائنات وایي موږ دغه هوا د عذاب باندې بدله کړه. دا هوا 8 ورځې 7 ورځې او 8 شپې په دې باندې مسلسل چلېده. دا قوم په ځمکه باندې داسې پراته لکه چا چې لوی لوی ونې هغه وهلې وي او په ځمکه باندې پرتې خشاک پرېښودي. هوا ته پیدې شي دې دپاره عذاب راځي. صرف دا نه، دې پسې قوم ثمود راغی. رب وایي تاریخ وګوره، وګرځه دې ځمکه کې فهل ترى لهم من باقیه. قوم عاد کې څوک پاتې شته؟ څوک هم پاتې نه کړل. رب وایي د وجود او د تنې د حسن او جمال زموږ نظر کې هېڅ حیثیت نشته.
حیثیت ان اکرمکم عند الله اتقاکم. بیا پاور، بیا طاقت، بیا د هغې هنر او کسب، د هغې دنګ او لوړ وجود هغې بچ نه کړل، فنا یې کول. امریکا سوپر پاور طاقت ذات بینما کے قومیات ذات ہوئے مبسوط اور ربا کوئی مدانی نزیاد قوت والا سکلنی پیدا پاور زمون نظر کی اس حیثیت غور لگے در پاور تمام کے لگے در چې غرور او تکبر اسمان سره خبرې کوي، د ځمکې هغه ټوټه باندې لګېدلې چې د دنیا پاورفل افراد ورته اوسېږي، هغه علاقه باندې لګېدلې چې دنیا د هغه د نوم نه لړزېږي، هغه قوم باندې لګېدلې چې ټکنالوژي کې هغې حد خلاص کړی، غور ولګېدو مسلسل ترنن تاریخ کا جاری ترنن پوری ناکام سمرا زرگون میل اسمکا اگر کونے باندے بدل 12,000 فائٹرز پانے کی مصروف تھی، 2,000 کسان ہور لکھوں کی ہور نہ بندی ہور لگے کرے پانی کے شپیتر جازون مصروف دی، سمندر نو بڑھتے پنے کام او علاقہ آتے اوبتوئے ہور دمر کی دو نم نہ اپنی پانی کے یوصل سلویر بلکہ یوصل شپت سلویر دا اوبو کنٹینر مصروف دی ہور دمر کی دو نم نہ اپنی پانی کے مشرقرے مصروفی دی غور کا مرکیدو نم ناخلی، تمام افراد لکن خلق خبر وطن پر خودو تا مجبور بھی، علاقائی پر خدا غور اگر یو نم دے ہر طرف کا خود دے ہر زی گرفتار کرے او نم علاقی تبیگا ورد جاری شوے دے شپیتا لکا کسانو تبیلے شوی خبر وطن پر خودو تا تیار شوی زمن تا آواز پتم ہوسی چوائیو پیدلا مقام دو فورن بہر کے گئی، تپوس کو چٹ دیا غرور، تپوس کو چٹ دیا طاقت، تپوس کو قبضے کے دا ٹیکنالوجی، تپوس کو مرکزہ ہو ذات نجات چٹ دے ہیچ سن نشکورے رب کائنات ہوئی ان احسہو علیم شدید ستا درب گرفتاری اڈبیر سبتدا چیو سن پا گرفتارے راشی کل کائنات چیوشی نستا ازادی نشن سکونے رب کائنات میں ظلم تاولن پلاس انجلس کی کنسرٹ دے یو خزر کم پاس کی دے دلاس انجلس قسمت بیان ہے داغی پوزیشن واضح کریں پانی کے تم نعمتون دی آپ بیان ہے داغی دقورون و دباغون و تاریخون کریں داغی دچمنون و دلالازار کسی کریں او خیر کی وئی پدی لاس انجلس کے ہر کس تینوں سر جوڑ دیں داغ بزیوی من سر جوڑ دیں داغ زینشتا حتی کہ پلاس انجلس کے طرف پہ کل کائنات اللہ سے مشتبہت کی شدیز بچا دمر کفر دمر غرور دمر تکبر دمر اخبری مسئلہ کدو انجام تا چیزا اگر خبر حیثیت رب کائنات پر کو کھولو نن لاس انجلس پہ
صفات بدل کو کائنات نے سبب کو کھولو رب زمکا درختا سوک چغواری بزمکا باندے پاتی کی سوک چغواری بزمکا پہ رکھانی کی اللہ عزیز و ذو انتقام بدلا دستور کے انتہا و کفر ٹرمپ لا حلف نہ دے کو تک چلو فلسطین مظلوم ہوتے ہیں اگر معصومان اگرتو ہوتے ہیں لکو رتاسو در پدر شوئی خارج کندر ستاسو افراد لکو تداغی نڑی رسل دے دو در خلقم شہیدان وی کن تخبل شپیتاویا کسان راکی دیکھتا نو کوئی چلا کم شہیدان شپیتاویا چکم گرفتار کری راکی او کمون تیران کئی دو فلسطین باندی بمون گا دا جہنم دروازہ کلو رب کائنات کوئی زفار سوا انہو هو السمیع البصیر زویرما او زعورما گورم دستا سکیل او تماشا کم زیت روانا دا جہنم دروازہ کلو کی رب ایستا دی خبری زمان دیو شرکولا اسمان شرکولو غرور و تکبر زمان ربوبیت ملت کو تب دا جہنم دروازہ کلاوے نو کلاوے ما در باندې داسې کولو کا چې ستا زور مې ټولو بکو د امریکې تاریخ کې دومره تاوان نه دی شوی دی هغه خلک چې هغوی خوشحاله وو هغه کمان چې د هغوی فکر کوو چې عذاب دی په فلسطین باندې او دی وجل شدا خلق مردی شدا خلق رب کائنات وی او ماغا ڈم میں پسروس تر کو جڑولو چطول عمر سجا بکریو اگئی پیو لحنت خشاق کرو دادی اللہ رب وی مسلمانا اوے انسانا خبردار ہوسا ہر وقت گناہ کے زما صبر دادے چیز دادے سر دالک پیر تقریب در باندې راوړل خبردار دې کوم چې باز کنه کملې نو یو درجه په جنت په ستا دپاره ټاکلې ده عمل سره نه وررسي په دنیا کې در باندې تکلیف راوړل هغه درجې ته پلي کړې که بد عملې نو رب وایي ستا خیر او عافیت دے کے لئے تکلیف در باندې راوړل توبه وباسي الله ته استغفار وکړي رب کائنات ته ووژاړي هغه تکلیف ته نه لرې کړم تیره ګناه دې معاف کړم آینده دې امداد وکړم نصرت دې وکړم په دې لږ تکلیف کې دې ځان ته متوجه کړم جهنم نه دې خلاص آقا وی عجب دے اب انسان فاسق و فاجر دے گرفتار شی عذاب پیرا شی دے پدی بیمارے کے پایا شی کی مصروف بیمار دے نظام کٹی بیو لگے اسم بیمار مرازب ازدا فلمون و ڈمتو بیمار دے موبائل و نیٹ نام کی اسم پکوری مسکٹ کی بیماری دیرول دی ڈاکٹر مریض نہیں کرے نو دے پہ انٹرنیٹ و پریتائی کی مصروف شی ترغیب چی اللہ خلقی آزادی کی آقا فرمائی دا فاسق و فاجر دے سنگا پشان دا اگا اوخ دے چی اگا پر حس نہ کوئی گی مالک کی اتری سمو دیلا نو اگا وی پس تڑ رہے ہو او چی آزادی کی اگر روان شی پس آزادی ہو ددم مثال دا سے دے گرفتار شو پتو نہ لگے دا چه پسر کی بیماری پسر کی گرفتاری آزاد شو بیان کوئی جن سر ترلی دی نن خو سبا بیمار
رب کائنات وی او پیچانا دا فاسق دے دا بدترین دے دا ناکار دے جہنم لبدے پخوہبا دے ورزیو دا برباد دے او فاسق چنی مومن اگرفتار شی پی بیماری راشی مشکلات راشی دے اللہ تا چڑھا شی اللہ ما تا پتہ دا زب گڑ گڑی ما تا پتہ دا زب گناہگاری نیولے دے خیر دے نور پیمان یم پریم دا توبہ باسم اللہ مخرب کلو کا خیر دے روح میں کا منت زاری شروع کی رب کائنات کوئی دا مومن دے زیر ازاد کم بیمارے ورطا فیدو کا جماعت ہوگا تاوان ہوگی فاسق میں دا دنیا ہوا دو اتار چڑھو دے لیکن عمل اللہ تا پجڑا شی خدا خوری پیرانوتی ہوگا مانا ما تا پتہ نہ تو ظلم نہ کے دا زما تا کړو سزا دا مولا معافی غواړم ما سره امداد وکړه د دې تاوان نه اخلاص کا رب کائنات ډیر صبر کی دې سره خپل رضا نو نن خپل ګریوان ته وګوره چې ته بیمار نو آیا عبادت ته بیمار آیا جاړو ته بیمار الله سره روغه کې کنا ته بیماری میلا نوری پریتے تو ازگار شی ته بیماری نوزه بیماری موز نشم کوری نور کٹ تو ازگار شی ته بیماری نبیا ٹینٹ پاسپور گواری نور نیٹ تو ازگار شی گرانا خبل گریوان کیوں گورا چه داستا عمل کم طرف تا گرفتاری بدترین ندا سوپر پاور طاقت خوش رکولو رب کائنات پدی باندې د داهور عمر کینا رب د داهور کی د دې د خانه خراب کی رب دې په بچو باندې وچړی رب دې د دې تمام سرمایه وبکی رب کائنات دې په خپل کورونو باندې خوار کی څنګه مسلمان کدي تکلیف رسول خلک وایي چې دعا ورته کو خیره برکو آقا کریم نت زیات مشرک او مهرباني هو رحمت للعالمین قرآن کوئی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کافروں پا وجہ باندے کے نموس خطا شو ملأ اللہ قبورهم و بیوتهم نارا اے اللہ دی من نظماس مخین و مازیگر موس خطا کو مولا دی قرون و قبرون دا جہنم کن دیو کرزا غور نے رکھے گا آقا خیری تدم صلوح علیہ السلام ناکیم سوا قال دعوت کرے تداغر بیر مشرکو مہربانے رب لا تذرنا نوح علیہ السلام رب دی خلق کو ظلم کرے دے اللہ عذاب پیرا ولو دی یوبا کی مخلدہ وقال رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا نوح رب کا دعا کی اے اللہ دا یوبا سمکباتے وپریدا فنائے کا انك ان تذرهم يضلوا عبادك اے اللہ قتلئی تجن ورکے ندئی بستا بندگان کو امرا کئی دئی نبکا پھر پیدا کیگی دئی پر بزمکہ کے فضاد کئی رب دئی خراب کر نوح علیہ السلام بتخیر رب نبلس اے اللہ مخون عمران کا موسیٰ علیہ السلام کی وشدد علی قلوبهم ضرور ایسا ایمان وقال نصیب نکی ذلیل انبیاء وقت خیری اخبر قوم تا چکر درب نئی بغاوت کر نربا سنت پیغمبری دے ددئی داہور نور عزمت غمخور کا ددئی اولاد پہ فنا کا ددئی غرور پہ مان کا خبر طاقت و تختارہ کا دئی فنا کا دنیا تے دئی برت نشانو گرزوا و مسلمان باندے دا جہنم دروازہ کلاوئی دئی سر جہنم و واق نشتا مولا تو خود جہنم واق داری اللہ پدے باندے عذاب ہوگا نجیس پکار مرازی جاری فریاد کی منڈے وی دنور ملکونو نے امداد ہوئی کینیڈا برازیل دا ملکونه دي چې ورسره امداد کوي یورپي ملکونه
امریکې سره د هور مړ کولو کې هور نه مړ کېږي. الله ورته د هوا نه ګیس ورکړ. همدا هوا ده چې په هور راشي هور مړ کېږي. موږ تاسو وایو هور نه بلېږي، هوا ده. همدا هوا ده چې رب دې وله ګیس جوړ کړی دی چې ګیس ته هور بند کړي ډایرکټ بولوي. ربه د هوا ورته همدغه رنګ ګیس وساته چې په کومه ورځي او دی فنا کوي. او الحمدلله اربونه ډالر نقصان شوی، ته به وایې د دې په دې نقصان څه نه کېږي، که کېږي نه جوړولو باندې خو یې وخت نه کېږي. او دا د چا چې پرې نه کېږي نو د حکومت نه کېږي. تا چې خپله ګټه کړې ده هغه ګټه حکومت نه درکوي چې ستا څو اربه نقصان شو دا بندوله، دا نه کېږي. نو فردن فردن یې په ځان اخته کړه، بیل بیل تباه و برباد کا. مسلمان د دې د پنجو نه خلاص کا. ته ورته خپل طاقت او زور وښایه، ځکه نوم دې دی اکبر. موږ چې یادو تا په الله اکبر سره. و آخر دعوانا ان الحمد